بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمند لیدونکو اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو سلامونه او احترامات مې ومنئ. نن 3 د اگست کال 2015 چې د شنبې ورځ سره سمون خوري ستاسو خدمت کې حاضر یم. لومړی خو باید دا وایم چې دوستان اوس هم اکثرا پوښتنه کوي چې فاطمي صاحب ولې چینل کې د برنامې نه چې او دا کوي خو هغې اطلاع به نه لري. هیله ده چې تاسو ټول دوستان دغه یو اطلاع یو بل ته سره ورسوئ چې زه د افغانستان پانوراما نه ما خپل برنامې بندي کړي دي او نوی چینل د سید بلال فاطمي په نوم باندې چې زما نوم دی ساده، تاسو کولی شئ دا ولیکئ زما په نوم باندې او دا چینل پیدا کړئ او څومره زیات دا سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او زنګولۍ ووهئ. دا به ښیي چې دوستانو ته دا برنامې ورسیږي، بالخصوص د کوزي پښتونخوا کې چې څوک جهادي خبرونه غواړي واوري او هلته مینوال زیات دي، نو هغې ټول کولی شي زما د چینل نه دا سبسکرپشن هلته وکړي او دوستانو کې دا بیرته هغوی ته دا زما خبرونه ورسیږي. نن د جهادي خبرونه چې ما تېره ورځ د 2 د اګست نه تر 12 تاسو ته وویلې، نن به د 12 نه جهادي خبرونه تر 15 پورې تاسو سره شریکم. خو مخکې د جهادي خبرونه یو مهم خبر چې د افغانستان پورې تعلق لري او ډېر مهم دی، هغه د تاسو سره شریکول غواړم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده د پنجاب تورمخو سیاستوالو چې همیش د افغانستان په داخلي مسایلو کې ګوتې وهلې دي او د افغانستان ثبات او د خرابېدلو هڅه یې کړې ده، یو ځل بیا دوی دا تصمیم نیولی چې دوی به په 15 او په 16 د اګست په اسلام آباد کې د هغه مردارخورو لنډغرانو یو دوباره غونډه به په اسلام آباد کې کوي تر څو افغانستان باندې تګواښ وکړي او د افغانستان په داخلي مسایلو کې چارو کې لاس وهي. الحمدلله د دوی دغه پلان ناکامۍ سره مخ شوی دی. په ظاهره خو دوی دا ویلي دي چې دا اوس فعلا معطل شوی دی او د ویزو بهانه یې کړې ده چې ویزې مکمل مېلمنو ته نه وي ورغلې، در حد چې دا بهانه دروغ ده. دا په برنامه دوی 6 میاشتې حتی د کال نه مخکې شروع کړې وه او د ویزې کوم ستونزه نه وه، ځکه دا خو ټول 28 کسه دي او د مختلفو ملکونو نه راځي، نو په هر ملک یو کس 2 کسو ته ویزه ورکول چې دی خو په کور کې مهر ورته وهي او ورکوي، کوم ستونزه نه ده. دا بهانه دوی کاملا دروغ ده. اصل خبر دا ده چې امنیتي مسله ورته جوړه شوې وه. د جهادي ډلو کې دا تصمیم نیول شوی و چې دغه کسان چې د افغانستان د اسلامي نظام د خرابولو لپاره د جنگ لپاره راځي او د پنجاب په ګټه راځي او د کې نړیوال استخبارات هم داخل دي، نو د کې ممکن دا و چې زیات کسان د دنه د ترور شوی وي او حتی د انتحاري حمله امکانات هم ورته زیاتو او دا اطلاع د پاکستان انټيليجنس او استخبارات ته رسیدلې وه چې د دې مېلمنو راتګ سره په اسلام آباد کې کېدای شي امنیتي ستونزې ورته جوړې شي. او تاسو ته معلومه ده چې دا کسان چې دي دا ډېر بزدله خلک هم دي، دا ډېر بېغیرته دي. دوی وطن خرڅ کړی و، تلي و، ډالر یې واخیستلی، اوس په هغه ډالرو دوی په مستۍ کې دي او دوی نه غواړي چې زر مړه شي، د ژوند په بیه اخلي. نو د ده لپاره کله چې دوی ته دا اطلاع رسېدلې ده چې که چېرته دغه کسان ځي، ممکن د دې نه سیاسي رهبران او د عادي غړي خو ډېر په اسانه هلته په سړکونو په کوڅو کې چې ګرځي، دی خو د شپې عادت لري، دغې ته بارونو ته ځي، ډانسخانو ته ځي، نو هلته د دوی ته دا برنامه جوړه شوې وه چې ځکه تاسو معلومه ده چې د پاکستان جهادي ډلې چې اوس د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان او په دې کې سیمو کې جنګیږي، دا ډېر لوی قوي ډلې جوړې شوي دي او دوی بیعت لري د قندهار سره. د هغې بیعت په اساس باندې دوی هغه نظام ته څوک په کږي ګوري، نو دوی ورته دا اجازه نه ورکوي. نو دلته دا د مجاهدینو ډلو نه ورته دا پروګرام جوړ شوی چې دا خلک چې راځي د ده نه به کوشش کوي چې زیات کسان یې ترور شي، ووژل شي، تر څو دغه کړۍ ماته شي او نور څوک دا جرأت ونه کړي چې د اسلامي نظام خپې ووهي. په دې اساس باندې استخبارات د پاکستان چې دا اطلاع پیدا کړه، د امنیت مسله ورته ستونزمنده شوله، یعنې د خپل د کنفرانس نه مصرف ورته ډېر زیات کېده. نو د دې لپاره دا د معطل کړې دغه نه ده، پوسپان کړې نه ده، بلکې بالکل معطل کړې د منځه وړې ده او صرف دوی دا ویلي چې د ویزو له کبله دا تر سپټمبر تر اخره پورې معطله شوې ده. دا به وګورو چې سپټمبر اخره کې څه کېږي، خو فلحال دوی دا کړي ځکه چې هغې دا د ژمنه کړې ده چې دوی به د امنیتي مشکل حلوي او دوی ته هغه سیکیورټي پروف دغه به جوړوي چې بیا دا مېلمانه راشي او هلته د کنفرانس دوی وشي او دوی بیرته لاړ شي چې هغې دا ادعا وکړي چې موږ کامیابه شولو.
خو مجاهدین هم داسې لاس په سر نه دي، هغې هم خپل دغه لري او ډېر اوږده لاسونه لري او رسېدلی شي. نو دا هغه اصلي علت او عامل و چې دوی دا د ویزې په بهانه ختم کړه. اصل خبره یې د سکیورټي د امنیت وه چې دوی پکې اوس پاتې راغلل او الحمدلله دوی دا بې شرمه دغه ونه شو او دغه کوم بې شرمه افغانان چې د خپل د وطن د پلورلو لپاره د پنجاب سره لاس یو ځای کوو د خدای تعالی وشرمول. راځم جهادي خبرونه ته. په 12 د اګست وزیرستان شمالي د سپینوام په ولسوالۍ د شیراتله په بوبلۍ سیمه کې پر پوځي پوسته د دراسکوف په برید کې یو عسکر وژل شوی دی او یو امنیتي کمره ویجاړه شوې ده. په 13 د اګست ولایت چترال ولسوالۍ د روش د ډبسر په سیمه کې مجاهدینو د دراسکوف په برید کې یو عسکر وژلی دی. په 13 د اګست د اسماعیل خان د رازندې ولسوالۍ کې د پوځ پر پوسته برید ترسره شو، یو عسکر وژل شوی دی، یو امنیتي کمره ویجاړه شوې ده او بیا لاسي بمونو په برید په همدغې پوسته دوباره ترسره شوی دی او هلته نور زیات مالي او ځاني تلفات ور اړول شوي دي. په 13 د اګست ټانک ولایت جنډولۍ ولسوالۍ د اف سی پر سرکلي پوستې باندې د راسکوف او د پیکا په برید کې یو عسکر وژل شوی دی. همدارنګې په 13 د اګست کوز دیر ولایت خال ولسوالۍ د اړوند پر ګوفلم پوستې باندې د لیزري برید کې یو عسکر ژوبل شوی دی، هغه هم د پولیسو عسکرو. په 13 د اګست وزیرستان جنوبي شکتوی ولسوالۍ د لاټکه سیمه کې مجاهدینو پر پوځي پوسته برید وکړ، یو عسکر وژل شوی دی. په 13 د اګست پر دیر ولایت کې خاص دیر ولسوالۍ اړوند پر چترال سړک باندې د پړاو پل په سیمه کې د تیریدونکو د پولیسو موټرو د مجاهدینو لیزر برید په ښکار شو، 3 پولیس وژل شوي دي، 8 نور ټپیان شوي دي او موټر هم له منځه وړل شوی دی. په 13 د اګست کوز دیر ولایت لالقلې ولسوالۍ د شاداس سیمه کې د پولیسو پر پوستې باندې مجاهدینو لیزري او لاسي بمونو برید وکړ، 2 پولیس ټپیان شوي دي. په 13 د اګست کوز دیر ولایت د بلامنبټ ولسوالۍ لاجوبک سیمه کې د پولیسو پر پوسته د لیزري برید کې یو پولیس وژل شوی دی. په 13 د اګست ولایت کراچۍ اړوند سهراب کوټ په پولیسو برید ترسره شو، یو پولیس افسر پکې وژل شوی دی. معذرت غواړم دا تکلیف تر اوسه موجود دی، نو داسې تخریش کوي سینه. 13 د اګست مومن ولایت بندیالۍ ولسوالۍ د دویزو سیمه کې د اف سی پر قومي پوسته باندې لیزر برید کې یو اف سی عسکر وژل شوی دی او یوه د ترمل امنیتي کامره ویجاړه شوې ده. په 13 د اګست ټانک ولایت خاص ټانک ولسوالۍ پر سیټي تانه باندې مجاهدینو برید وکړ، ځاني مالی تاوان باوجود په همدغه سیمه کې د صابر آباد په سیمه کې د پولیسو په پوسته د ولاړو ازغروال موټر باندې برید وشو، یو عسکر پکې وژل شوی دی. په 13 د اګست مومن ولایت انبار ولسوالۍ د اف سی سرکړۍ پوستې باندې تاروزي برید وشو، یو عسکر وژل شوی دی او یو بل ژوبل کړلی شوی دی. په 13 د اګست وزیرستان ولایت سپینوام ولسوالۍ شیراتله سیمه کې پوځ پر مجاهدینو چاپی وهلو هڅه وکړه، مجاهدینو ځوابي کاروایی وکړه، جګړه 100 ساعته دوام وکړ، 8 عسکر وژل شوي دي، نور ژوبل دي او پوځ هوایي بریدونه په ملکی خلکو باندې ترسره کړي دي. یعنی د پاکستان پوځ کله چې ماته وخوري بیا په عوامو باندې بمبارد کوي او د هغې ژوي کلي کورونه دا ورانوي تر څو چې د خلکو ته دا وښیي چې که تاسو د مجاهدین ستاسو بطن کې نو تاسو هم ژوند په امن کې نه دی. 14 د اګست وزیرستان جنوبي ولسوالۍ د شکتوی د پیاژه سیمه کې پر غوړسر پوستې مجاهدینو برید وکړ، یو عسکر وژل شوی دی. د جنوبي وزیرستان شکتوی ولسوالۍ د جنجول په سیمه کې د راسکوف په برید کې تلفاتو خبر ترلاسه شوی دی. همدارنګه جنوبي وزیرستان د لدۍ ولسوالۍ 3 ډکې سیمه کې د راسکوف په برید کې یو امنیتي کمره هم ویجاړه شوې ده.
په 14 د اګست خیبر ولایت باړې ولسوالۍ در پیدن کې سیمه کې د اف سی پر پوسه د راسکوف برید کې یو عسکر وژل شوی دی او دوهم برید د چترال ولایت د جمرود ولسوالۍ توتاسنګ سیمه کې د اف سی پر پوسه د راسکوف په برید کې یو عسکر وژل شوی دی او یو هم ټپي شوی دی. په 14 د اګست خیبر ولایت باړې ولسوالۍ شلوبر سیمه کې د پیر تالاشۍ پوسې باندې برید شوی دی، یو عسکر وژل شوی دی. په 14 د اګست د جنوبي وزیرستان ولایت سراروغې ولسوالۍ د دمسر په سیمه کې برید شوی دی، یو عسکر هلاک شوی دی او یو بل ژوبل شوی دی. د همدې ولسوالۍ د انځر په سیمه کې د راسکوف په برید کې مرګ ژوبله هم اوښتې ده. په 14 د اګست خیبر ولایت باړې ولسوالۍ شلوبر په بیخیل سیمه کې د پوز پر پوسه د لیزري او لاسي بمونو برید کې یو امنیتي کامره ویجاړه شوې ده، ځاني او مالي تلفات اوښتي دي. په همدې سیمه کې پر نوې پوستې د راسکوف برید کې یو عسکر وژل شوی دی. په 14 د اګست خیبر ولایت جمرود ولسوالۍ سخي پل په سیمه کې د اف سی پر پوسته برید شوی دی، یو عسکر وژل شوی دی. همدارنګې په 14 د اګست د بردیر ولایت د خاص دیر ولسوالۍ پناهکوټ سیمه کې د پولیسو پر موټر د مجاهدینو کمین کې 3 تنه وژل شوي دي او 6 تنه نور ټپیان دي. وژل شوي کسان نصرالمن الله ال اچ سی، اکبر حسین ال اچ سی، اسماعیل موټروان او همداسې ټپي شوي کسان چې دي جلال الدین، رحیم الله، نیاز نمبر 1924، عبدالغفار نمبر 240 او ریاست نمبر 350 او شپږم محمد اسحاق د رول نمبر 898. دا نمرې چې دي دا د هغه باچ نمبر چې په اوږه وهل شوي، په دې باندې هغه پولیس په نمبر باندې پیژندل کیږي. په همدارنګې په 14 د اګست پېښور ولایت حسین خیل ولسوالۍ مجاهدینو پر تانې د پیکا راکېټونو او د لیزري او لاسي بمونو برید وکړ، یو پولیس افسر هلاک شوی دی او شمېر نور زور ژوبل شوي دي. په 14 د اګست د پېښور ولایت حسن خیل ولسوالۍ جیناکوړ سیمه کې مجاهدینو پر تانې د پیکا او لاسي بمونو برید وکړ، یو پولیس هلاک او یو شمېر نور ژوبل شوي دي. په 14 د اګست وزیرستان جنوبي اعظم ورسک ولسوالۍ مجاهدینو 3 بریدونه وکړ. په تورګوله سیمه کې مجاهدینو په برید کې یو ډرون او یو امنیتي کامره تخریب کړې ده. دوهم برید په غونډکۍ سر پوسته باندې شوی دی چې یو عسکر وژل شوی دی او بل ژوبل شوی دی. دریم برید د بازارکي پر پوسته ترسره شوی دی چې ځاني او مالي تلفات یې اړولي دي. 14 د اګست خیبر ولایت باړې ولسوالۍ میرو درې سیمه کې مجاهدینو د اف سی پر پوسته د راسکوف برید وکړ، یو عسکر وژل شوی دی. په 14 د اګست چترال ولایت د روش ولسوالۍ د بیلابیلو سیمو کې مجاهدینو 15 بریدونه ترسره کړي دي. اول برید د روش ولسوالۍ د لاچیګي سیمه کې پر پوځي پوسته د راکټ لانچر 2 مرمۍ دغه شوي دي او د بي ام توغندي هم ورول شوي دي چې مالي ځاني تلفات یې اړولي. دویم برید په همدغې چترال منطقه کې د همدې ولسوالۍ ارسون سیمه کې د پوځ پر مرکزي قرارګاه د بي ام توغندي پوځ شوی چې مالي او ځاني تلفات اوښتي. دریم برید د منځخوړ په سیمه کې پر پوځي پوسته د هاوان 6 مرمۍ اړول شوي چې ورول شوي دي چې ځاني او مالي تلفات یې اړول شوي. څلورم برید په همدغه سیمه کې پر اس پی جی 9 پوستې باندې د پیکا او د راسکوف برید شوی چې مالي او ځاني تلفات یې اړولي. او پنځم برید په همدغې ده کې په شیر کنټرول سیمه کې پر پوځي پوسته د راسکوف په برید کې ځاني او مالي تلفاتو ته اړول شوي دي. همدارنګې 14 د اګست کورمې ولایت ډوګر ولسوالۍ د غوایي غاړې کلي کې د اف سی پر پوسته مجاهدینو د راسکوف برید کې یو عسکر وژلی دی، یوه غټه امنیتي کامره یې له منځه وړې ده او یو سولر سیستم او تخته هم له منځه وړل شوي دي. 14 د اګست خیبر ولایت باړې ولسوالۍ کمرخیل لدي سیمه کې پر پوځي پوسته باندې مجاهدین د راسکوف په برید کې یو عسکر وژلی دی. په 14 د اګست صوابۍ ولایت د بامخیلو پر پوسته مجاهدینو لاسي بمونو برید کې 2 پولیس ژوبل او پوستې له منځه وړل شوې ده. په 14 د اګست مومن ولایت صافۍ ولسوالۍ د قنداریو سیمه کې د اف سی په بینخیلو غونډۍ پوستې باندې د برید شوی دی چې یو اف سی عسکر وژل شوی دی.
همدارنګې په 14 د اګست د ری اسماعیل خان کراچۍ ولسوالۍ اړوند یادګار چک پوسټ باندې څیرمه مجاهدینو کمین ووهه. اسلم اس ایچ او ژوبل او یو شمېر نور ملګري یې هم ژوبل شوي دي او د مرګ ژوبلې خبر پکې موجود دی. همدارنګې په 15 د اګست د ری اسماعیل خان ولایت درابن ولسوالۍ پر بایپاس مفتی محمود روغتون ته څیرمه 2 پولیس ASI سید علي شاه او عابد سهار چای ته د هوټل ته ورتللو کې چې مجاهدینو پې برید وکړ او دواړه یې ووژل. په 15 د اګست په 15 د اګست جنوبي وزیرستان مکین ولسوالۍ کونړۍ سیمه کې مجاهدینو د راسکوف په برید کې یو عسکر وژلی دی. په 15 د اګست جنوبي وزیرستان اعظم ورسک ولسوالۍ د FC پر پوسه د راسکوف برید کې FC عسکر ژوبل شوی دی. په همدارنګې په 15 د اګست خیبر ولایت باړې ولسوالۍ برقم برخیل سیمه کې د بریګیډیر دفاعي پوستې باندې برید شوی دی چې یو عسکر وژل شوی دی او یو امنیتي کامره ویجاړه شوې ده. او آخر خبر د نن ورځې لپاره 15 د اګست بنو ولایت میریان ولسوالۍ د میریان تاڼۍ سطح باندې د لاسي بمونو برید کې یو عسکر هلاک او بل ژوبل شوی دی او د حشاکه چې هلته نصب وه هغه هم ویجاړه شوې ده او له منځه وړل شوې ده. دا جهادي خبرونه او یو ټکی پکې ډېر لازم دی چې د دومره خبرونه چې د جهادي د پاکستان د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان نه راځي، پاکستان وی چې زما امن دی او چې افغانستان کې یو عملیات دارنګي موجود نه دی په دې رقم ته چې وژنه وشي او یاد وشي. دی وی چې افغانستان امن خراب دی او افغانستان باید نظام بدلون راشي. نو تاسو دې د نړۍ احمقانه دغه ته وګورئ او د دې پاکستان پوزیشن چې دی په خپل قسم حالت کې دی څومره دی. زه به انشاءالله دا احصایه ټوله بیا تاسو درکوم چې د 9 نه تر 12 کې څومره کسان وژل شوي دي، 12 نه تر 15 څومره، دا ټوله احصایه به انشاءالله په اخره کې چې کوم ورځ دا راپورونه لنډېدل بیا دا تاسو سره زه شریک کوم. هیله ده چې برنامه وګورئ، خوښه کې دوستانو سره شریکه کړئ او ټول دا زما چینل سبسکرایب کړئ، نوی چینل او دوستانو سره شریک کړئ تر څو ټول ته ورسیږي. په همدې هیله تاسو په لوی رب العزت سپارم. وما علینا الا البلاغ.